بزرگان او عارفان سیدی دا ترده لمخه یعنی تر افضل خان خټک لمخه په مخزن افغانی نومي کتاب کې ما دا درته لیکلې دی اول لوار نعمت الله هروی راوړی دی ښا نو زمر افضل خان خټک د داشو خلکو تذکره ترجمه کړې ده زای په زای داسې دغه کړې دی چې سړی دوی لزان اورچول په وخت ښا یا شای کېدای چې په هغه وخت کې دته د مغزن افغاني داسې نسخه په لاس ورغلې وي چې هغه اوس موږ ته په لاس نه راغلي ځینې خلک هغه موږ نه لرو یو ماخذ یې دا دی یو ماخذ دغه کتاب دی نکات الاسرار نومیږي دا د شیخ آدم بنوري یو لیکوالو د پښتنو د عارفانو په اړه باندې د کتاب لیکلی له دغه ځای مې څه حوالې راخیستې دي دا دوا دا به نه یې راواستئ یو بیاز دی د خوشحال بابا کتاب ښه د خوشحال غنو دده نیکه دی نو هغه هم ځینې بزرګان او ښه خلک ذکر کړي دي زموږ دغه لیکوال افضل خان را کاپي کړي دي ترجمه کړي دي یا کاپي کړي دي نو چونکې د خوشحال بابا بیاز هم په پښتو وي نو هغه هغه رنګه راوړي دي هی دوه چې دي دا بیا په فارسي دي نو پښتو ته اړولي دي ترجمه یې کړې ده او یو د عارفانو یا بزرګانو ذکر په تاریخ مرسه کې دا بیا زموږ لیکوال خپله تجربه او مشاهده شریکه کړې ده یعنی اوس د یو کریم عامر ویلې دی چې په هغه زمانه کې ښه سړی و بس دا د په کتابو کې خو نشته دم نو دغه زیاتونې پکې شته که چیرې تاسو د تاریخ مرسه د نکات دا خو د دغه حوالې سوې اوس راځو دویم کتاب له دا لیکلی دی شیخ آدم بنوري په تاریخ مرسه کې د دغه ذکر هم راغلی دی د دغه د اولیاو ذکر هم راوړل سوی دی زموږ افضل خان خټک سړی داسې حیرانۍ چې دا سړی وګوره نواب هم دی سردار هم دی جنګونه په هغه زمانه کې چې دی ناست دی څه حال وي د دوی په کور کې یعنی د بار جنګونه خو جلا سړی به وجنګېږي ماښام به کور ته راشي دا د کور جنګ ډېر ګران دی نو د کور په جنګ کې دننه دا سړی د علم دپاره دونې لوړ سړی دی بس د دې ځای یوه اندازه وکړه چې دا څنګه سړی یعنی دغه سړي په دربار کې خلک هم کښېنولي کتابونه هم به لیکل او په خپل هم لګیا دی کتاب لیکي مطالعه وګورئ دا یو کتاب چې اوس یې ته پیدا کوې نه پس در کاږي نو وایي د ده تصنیف دی د راوړی دی زما پلار ویلی دی چې وخت سروري عالم ما په خوب کې ولیدی میا د سردارو په کرسۍ ناست و لوړ زه یې ځان ته وروبلم مبالغ لاس یې رامخته کوي پر سینه یې راوګرځاوئ لکه غوري هسې چې ما ته یې راکړ رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړئ چې ما تر حلق تیر کړه حضرت ایشان وایي پس له هغه شانه د پلار د مور په نس کې مې خلقت وسو او په طفولیت په عجایب بشارتونو په غرایب اشارتونو پوه سوم په آفات د ځوانۍ او نادانۍ معزوز وم خوند مو پر اخستی نو دا خبرې ده راوړې دي د کامل صاحب په حواله د دې لیکنې زه ښه ویلی شو چې د تاریخ مرسه ماخذ دغه نکات الاسرار دی نو یې موږ ښه اوس نو دریم د ده د نکت کتاب دی چې اکثره ونډې تاریخ مرسه راوړي دي له دغه تاریخ مرسه په ایسته له موږ سره د خوشحال بابا دا کتاب نسته چې څه سوی خو افضل خان په خپله لیکلي دي چې له ما سره دی د ده په خپل لاس لیکل سوی د افضل خان له درباره پس موږ دا کتاب نه دی لیدلی څه څه سوی خو دی ډېرې حوالې راوړي دي د ډېر شان راوړي دي چې ده نه دي لیدلي خوشحال بابا لیدلي دي ده په دا کتاب کې ذکر کړي دي او چې خوشحال بابا نه دي راوړي ده لیدلي دي دا بیا ده په خپله په تاریخ مرسه کې د بزرگانو په فهرستونو کې اچولی دي نو زموږ دغه شخصیات چې دا ما درته ذکر کړل که چیرې تاسو دا سم وڅېړئ نو تاسو ته به ډېر نوي نوي خلک په لاس درسي نوي نوي ټولونې به په لاس درسي یعنی انسانان څنګه راټولوو څنګه به جوړوو.